कमरे तबन्ना उजो वीडियो ला पर जो मुना ला मुना खुदे दी हुआ खा दा ला अंबल दा खुमे से सुर तो ला अंबल तरड़ की गी मरा उम्र की सेवा दे कान यार धक्का मुझे भी सही हो नो ये लगते जो उम्र सेवा रे तो पमा बांगू ना होना वाय कना सही ना क्या कस्ता सोर उमर दे स्पीना खबर अब के 20 का दे 20 पदेला सो दे मुर्दार बेख्तश्ता उस तले अनलाइन उमर दा लागू बरा मोरे यार खपा ने कम शेस्ता सुरा कमेंट से राजी कुर्बान मशूम रहमत अली संगे यारा डेरा मुदा पस दाने मकवा माशूम दे नन दा जमा दे बगल दा जमा प्रिंट दे फ्रेंडशिप शिप वसर वाया सलूर गुले ता उसरा पर 2500 कसानो के निश्ता पूछ वली नो डबल दे खुदेम यार मान दा स्क्रीन से देख टका हुई डबल दे से ता जो मरा बेखी वल्ला ये लगा मतलब सुस्त इम दिसे यार खपा के गेम खबर लगा कच्चा दा के डबल गुलू दे ना यार वसर दी हुई खी दी गुलू ना ने रोली ना स्क्रीन खुटा कवी कन जदा ले खनो उदरी कना वेरी गुड हाँ थैंक यू स्टाशल का ले उमर दे आओ का नो या खुरा शमाना शल का ना चकर रहू हा जता तो सो का लो कर्म गोरा जमा द सलमान राली जमा द उमर सर सकार निश्ता तियो खुलकोस यो सिपत को लियो नहीं सिपत दार त सीरियस खबर रकम अल्लाह पर सर गवा दे वखड़ेर कीमती दे तोह को ले सही ना औ कमलाकात तेरा सरो का पाका खबर दार त कम कह को ले ने वे औ बिया माले दोबारा पले करा ले उदा से नाज ना खरीदे उकड़ी پوښ ولي نه نو خ لکه ستاسو چې اوس ته خو د هر چا سره مېلاو شوی که نو چې ها کوم کې ستا لکې په دې ټیک ټاک اول سب ټیک ټاک کې لین دین ټول کې بیا در ولې دغلته لکه اوس دا ټول سي ډوک پوک کو نه څوک پکې صحیح مخدل دو بوکس مطلب او صحیح سم مطلب لګ واضح کما ډوک لګ پوک دا واضح مطلب که نه لکه چېرته دې پیلټر ملټر دوکه شوی کو نه عنایت اما څومره ملاقات دی خلکو سره در علی شان او درې ټولو سره اه شاهین رالی دومره پرخته پکې دومره کنه لکه چې پکې لو پایو کې درې دړې وبو واچې شولې دومره پرخته په دې پیلټر کې د دې اوس ما ته ګورې صبر غ خپل خپل درته د کوم خزو ګورې دی کی سکه نه ما ګورې ما او تا کې یو پرخته خدای دې په صفت کې نه چې دی خلکو باندې بدم نه لګي په ما او تا کې په دې ټایم کې یو پرخته اوس پر د لاس او نیسه متره بوزه به د بوزم اشاره به خلک ماته کوي وای ولی زما پن او ستا خایس د پپټی دی خلق بات سوائی مثال کې خبره درته کومه د دې مینوالو پوري ته دې خو مخې ته شکنه څه ظالم مټته دی خبره تفکر زوا سید علی قربان شم مرا ولا یار خو دې ژوند له وخت نیم ډیر را وشت لري یو جهان من نه دی کوم پزای کین امر مونږ له داسه سټ دغه کو ستا خای سو زما پن من مطلب گپ شپ دا پپټی پپټی دی خو زه در تخبر خبرو کما زه غره بری تو ګیره وخم خاص ملنګ ټایپ خبره درته کومه ما دا دومره خلک ولې دل پوه شونی ډیر پکې زما پته مې دی کنه چې دام خوشی دی مالك اندريك اسمه خلق راضي پوش ولي نه تا علي گوهر مانه کیا دريك اسمه یو پکې راضي وي دا پلان کې لیک کړه وي د نمبر په کار دی یو شو دویم پکې راضي وي یره د مریم سي حساب کتاب دی دا اخیری پکې مونږ پسې راضي وي یره دای غنیو چې دا خشه دی بل چې ما وي نه کاته ختم شي د مریم کې ټیم لګي عدالت هغه کې چې کم نه هغه نمبر والی خو بیا رپیولا سره بیت نه ساتي دا کیا نه خو غره رضاکار دی مطلب وارنٹی وته وي څه څه ورته وي پردي بیلو را چګوري اخ حساب کتاب دی تانی دا نشان د څه خوال په لایو کې ملګری شوی کانو زه په کوم نمبر دا اوس اخ لکه ولی دل کمرمند غواړي چې کنه جو شاین سیبا
ها لك مكمل تشينشو بلاي كبلشان واسي بلشانو ټول دا شی دی خو هغه ها خوږ دی ډېر کنه. خوغات طب خوغ او تاريخ پکې څنګه کینسل کرا خبره، بل خبره درته کو. ګوره نه نه مطلب وکا پس خوغ دی بعضی نیم سړی اسی خوږی لکه څنګه چې بلال خوږو. ښه صحیح ده. اوس ته پرېږده زړې خبرې، زاړه مور او پلار خي، ته برې جمعې پر راشي. زه د جمعې په ورځ بالکل تابعدار یم بالکل درځم سلامونه دانه دا کنټینر نه خرڅوي. مونږ کاغذونه مونږ سره دي، دا مونږ ته با یعنی جوړیږي. توس کوئی کنټینر نه خزه لوګرې ځوان وي. خزه خبره درته کومه وایا سټریک در باندې جوړ کو. او کنه دی خو جوړول شي پښ تا کپڑے تا تنګری کنه تو غټي یار پتہ نه دی کی دا کپڑے دا شان کی دی ای سای نو کم دی ها ها. بس پرې دا ګوتې موړه کنه رس چې راځي نو په پینټ کې رانه شي. صحیح ده. پین ما چې تب زندګی کې نه دی وسته بس ما چې وګوره د جمعې ټول مونږ بدرانه غلط کړی دا نه چې تل او چې زه در زما سره چې تا پینټ چې دا مټ دې پدې ښکاری زه نه نه مړه ستا په مخ کې پینټ واچ او پوه شو نه لګه چې ځان لري په زوره کپڑے ښکلي. دا مټې د سي د سي ونی سر مټې ما ته وای دا او د سي دا کپڑا دې دا وستونه سکه تکا ته زما باډي ګورو کس سپینه خبرې کوي زار سه پخلو دا ته سپین سپین وې ما خو سي د سي کا هو د سي دانه دا لکم زره چروټه ورته کو باوی بنګار مانی یو خلګه دا ما سره چې کوم ملګری ناس دی طيب بل خذ بل خبره درته کوم زما خبره ته بس خو کې رسیده خبره درته کوم د جمعې پر ورځ بخو خو لولم بي سپرایم راي بولاږي او ځان سره غره شکرانه ولی سیدا یوازې براشي. یار ځان سه یو الک بل دروازه ما وړو کې دے مرا ولا مړ الک زما خبره ته خو کې دا یوازې راشه دلته الک ته عمره تندې کې شی ولګاو. I love you نانا کینګ سب مانا مشر دې ورنه بچ پاس دې اسم پالا چی خزت ای بل خبره ده ته چې راشي کنه دا په ماډه رغټه خوشحالي ده لکه چې کال کې درې اختر رالل او کنه زر راشه بیا که یو کال نیم پکې تیر شه بیا خو ته بوډا کیږي. مننه یار زره کا قربان شمه. ها سو ساده سیدا پنتی سو علی مننه دې کوم بوډا شمه کورا زما خبره ته وکی مشران یو متل کوي کنه وستا کابل پکار د کماړه زما کابل قران می دوی چې بو بدی زما کشرانو ته خې خبرې کوه مشر سړی ولو دا دې خلکو په مالک مطلب ته سود نه ته چې دلته کې راشي سینا سمندر ته بلړ شو لامبو را لامبونه ځکه لامبلو کې لکه انسان دی کنه هیڅ شی نه دی شیطاني حرکت لکه مطلب ما ته پته رکه سړی دلته کې لامبي د کپړو سره خو نه لامبي بده خبره ده لازم به لکه مطلب هغه پینټ مینټ اچي کنه هیڅ هم نه چې خلک ټول کپړو سره لامبي خو بیا هم ګوره انسان دی کنه تاسو لامبو نه اوبه دومره یخې دي او بله دا خبره ده دا اوبه صحیح نه دي لامبلو لو بیا غسې بنګ پول وته وي که څه ایا ته بور شو دای د سبق ټیم دی تا کې نه ولې دی ورته شروع کړل لارشه سړی سمندرې کراس کړې د مزدورې لراغلې د مونږ پسې یو ته پسې وای ترینیم سوا کسان ناس تی غسی شم نٹکی پوش ولی قسم دی کستا سو نظمہ ستا مئی گوارے دیر خوک دی والا
بس والله يا درزم انتظار كوزا دي جميت درزم نظم چرته زره کمره نه نوزم سیره تموزه كان ظاهر شر پختنه وایا خبره زوست زه د اوس نم ته خیال ته زما د رنگ ته ګوري نه رورو مسکی اړه کیږي خبره واره وایا کنه ستا یار خبره چې کم سړی کور اوس تا ته اوس چې ځان نوې درتلمه خو مړه داسې نه چې په غندی راولي دا هغه بدې شي په غندی پیریانو ته هم پته نه لګي چې ته راشې بغاندی ته بغاندی ته زه نه وایم دا ته چې راشې زه ته چې راشې زما بیا نظر نه لګي بغیر ستانه په بل چا پوه شولې ای دلته به د پټارې مزان کوم دلته کې ټالو نه دي ټال ستا څو خوږی چې هغه انتظام زه وکم زما لکه زو چې دره لمه بار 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 پاره کې به وګرځو را وګرځو پاره کوم خواته شته که نه واوښته بس پاره کې به وګرځو را وګرځو ای کته وای کنه چې دغه کله ستا په ځای کې د زمزم وبشتن زه پی درته آو کوم ځکه چې زمام چې تراشي وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ او چې زه درشم او بیا هیڅ هم نه وي نه نه تاله زه غم کوم کنه خو تا دغه لري تا خو ماته د عمر باره کې سونی چې ستاسو عمر دی وعلیکم السلام زما عمر اوپلان بل یار یو 17 کاله بای یلا ته خو زم شي دبي هتمو ولی سم شګران الک خود راګیر کړی دی نه نه دا زما ګرل فرینډ دی دا خو لکه تی ما سره واتس اپ کې لګی ټول رزو بنده کمنه هسه بکواس کې کی نه غلی اوس پرې بلاک کما ګورې ډیر کړتې مړتې ګورې زه نوړم صحیح ده خبره خبره درته کومه وایا د شپې نه نه راځي نا مړه ورشه د شپې څوک درځي زه لا پان کم آن که کنه سلور تنه نورې سلور تنه نور نشته لکه درې ګلونه ودی درې لکه تاسو سلور ګله نشته دی یاره دا څنګه خبره ده سم دې ما د درې ولا نه ولې وګوره 400 کسان ناسي دي دوه نو دلته کوم سلور سو ناستي زه پوښتنه لاره پښتون استا مننه خوشاله شو یا وړي خزه بل خبره درته کومه وایم د شپې نه زما دا مطلب و چې ته به د شپې نه راشې وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چې ته د شپې نه راشې که نه اوبه بدلې او بالټې ګرمې کړم اوبه لامبې تولیه مولیه به هم درته کېږدمه او یارېږه ما زمونږ په زمونږ ګوره زمونږ ته یار ما وای په یو ځای کې ډېر شي خلک راټول شوي وو که نه او وای د سیټ ته مننه ناسته وه یوه ښځه وه په یو ځای کې خلک را ډېر را جمع شوي وو یو سیټ ته ښځه ناسته وه او نو وای د سړو شور مور جوړ کړی وو که نه او نو وای څوک بتله چا نه بې تپوس کوو چې دا څه چل دی چې دا شور دی زرزې راغلی وای په دې اخره کې ایسته دې ښځې خوا ته راغلی چې دا څه چل دی چې دا دومره شور دی ویل چې هېڅ څه چل هم نشته خو زما دې شي ته چل ولي خوست دی لازم ماری په توبه استغفر توبه خدای دا باقی خو غپ ته کنه یو خبر درته وکم وایا لا اله الا الله محمد رسول الله چې زه دا لیک د زنا شوکی نه چې مونږ کلمه تیره کړه نه غون خطا منم یارو کلمه مې ته کته رګ چې یقین وشي
داني دالک د کم زاید زپ طبيبانو نرغي کما قربان شم دا ولی دا نیت چا سکار نه کوي دروغ وي اورانش ظاهر شاه وعليكم السلام السلام عليكم السلام قالوا بك برو يوم كوتش ته پوه شوې که نه؟ کلمه مې درته تېره کړه چې زه ګورې دا دغه لانجو کنجو ولا نه یمه. اي انا ما اقسم دي تو هم نه ستاسو کار نه کوي خو زما سي نه کوي ما سره سره بالکل برابر دي. خوش ولی والله زړه دې ښکلی ځکه خو درله دونه خلک راضي یارو. پښتونه ستاره دې کمنټس نه یو جهان مننه. او زه د دې ځای نه په بره کونی یم، مطلب د دې ژبې نه کونی یم نور. او چې د ژبې نه کونی کېږي نن ټیک ټاک بیا نشي چلولی که نه؟ صحیح ده، خو دا لږ لږ خوږ دی نو ځکه خیال لري دته، خو لږ مطلب دې خو راوستل غواړي. وي الله تنها مننه د شپې نه به راغلی وې دلته کې که نه؟ ایم تنویر جان قربان دې شم. ایم خسل ته راځي هلې کله یو کم دی شپې من کار کو دلته د جمعې په ورځ د جمعې په شپه مصابه کې سکې ډېر خوږ ده. نه لږ خو خوږ دی، به دلته راځي شپې له دلته زه بیا دغه را دلته توتیان دي خوښي توتیان ما له خندا راځي، خو لکه تا خبره ته ما صحیح وکړه شنه توتیان دلته دومره ډېر زه کوشپک دي دغه صحیح نه دي، دا دو نمبر دلته هغه شنو سره دي. مننه ساګر استام تنها استام مننه قربان شمه افغانستان مننه. بله تا ستاره کمیز ډیر تنگ نه دی ستاب کې څه مطلب دی؟ مطلب ووا زما را خبرې مطلب دارې مرا ته زبار دې خبرې مطلب دارې پوښ فل چې دی خوشه خبره رانه دې وایا تنها مننه در ټول یو جهان زما دې خبرې مطلب دارې چې تاله ګرا زوړان غونته کې دی لکه دا بوډا سړی نه یو تا دا بوډا سړی خېټه لیدلې دا چې بوډا سپین ګیره سپین ګیره بوډا سړی په خېټه دی اسی غره پیمړه غونته چې ځوان دی یو. نه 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 بوډا په خېټه نه ها ما ته بوډا په سره کې خېټه ای کړه لکه را مطلب سی خوښه مهرباني د ټولو خوشاله اوسې خدای هم خصاته مننه کوم یار ګورک کا مکل مجوړیږه زه وړو کې لیکم چرته ای کانو څه وکړه سکه ته کیمرې لدا سې نیغره مې کړ دن نرا کر راځي نظر دا زما شو ملکه ککې راشد ګور دا سې ته زما په ته زما په غلا سو چې زبستا په غلا سو چې پوښ ولي باندې کیمرې غانه به پیو لګو استغفر الله ته دې سم مطلب چې دا باندې کیمرې غانه پیو لګو کنه
تنها دا ډیر خوشاله اوسې خدای دې خساته هلته یو بل راواړوه. ساګر استام مننه. دا غانه به پیوله ګو بندې کمرې مې پیارې کرونګي خیر دا پیار ټکه به تلری کو بند کمرے میں پیار کروں گی رام کر اوه اوه بل زماش واخ واخ مز وزیر ی وپا اوس مچڑا خاطر مل مشوی سٹینڈرڈ دانے ډیرو دانے نو لوک کیس تنویر امروز یار قربان ٹھیک ہے سیدہ ماتا وای شوش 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 یار قسم پا اللہ خبر ہو دانی زما خبر ہو رہا پاول چې ما لایو شروع کړی ما ته خلکو ویلو انبوکس تر شمال چې د انبوکس بد شي اوس د تزه يم دل تراشه دخلت خو درزم مړه خپه دخلت کیږه خو مخه نور په سوا جنا دا نه دی زنده درزم وتلو. کنه خبره وره اه په دی وځ درزم چې یار ته ویډیوګانې صحیح جوړې ما چته ویډیو نه دا جوړه کړې تا دی خدای را ولي پوه شو دي نو هلکه اے مې بجلی کولای جانا بزه بجلی جانا ته خو ما تاسو نه ګورې ځکه زه بدرنګ او ته خپل خیال درستام رڼا ده لګه